Kia t'écris? Kuch nahi, wo aise lag rahi ho. Tareef karte hue itna ghabra kyun rahe ho? Kya hai is chapanak mein? Karishma tara makan. Ridhikul. Ridhikul. Juda juda likhle de, juda juda.
چرته نکړې درته سوال کوم سیلابا رسوا مې چرته نکړې درته سوال کوم سیلابا رسوا مې چرته نکړې درته سوال کوم سیلابا رسوا مې چرته نکړې درته سوال کوم سیلابا دا خو مې د خلکو او نه پغلا لیکلې دی